السلام علیکم ګرانو دوستانو نن بزت استاد د افغانستان رشید خان او محمد نبی مینوالو ته ډیر د خوشاله خبر ورکوم چې د افغانستان رشید خان او نبی دغه د پاکستان سو په لیک بولینه مخ کې اخیستل سوی دی ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر سبا تاسو پوسی زبتا سوای ما سه پاکستان سو په لیک کې دغه سومره سټیمونم سه لوبه تر سره کې د ټوله ته دغه ویل سی ول سی تاسو خپل اتل وبغاړي منګ ته وخه کوم بس تاسو نه لیس کوي یعنی نه به خوسه کوي خپل ټیم کې به ساتي دغلته به زه تاسو ته وایم چې د لاهور کرندر ټیم چې کوم د تیر کال مرته رشید خان ورته لوبه ترسره کړې وله دغه بیا رشید خان دوباره خپل ځان سره ساتلی ده او کراچی کینګز په نوم باندې چې کوم ټیم ده هغوی بیا محمد نبی ځان سره ساتلی ده یعنې د افغانستان رشید خان او محمد نبی به د پاکستان سوپر لیګ بولی ته نه وړاندې کیږي دوی به هماغه رشید خان به لاهور سره لوبیږي او نبی به کراچی سره لوبه ترسره کوي لکه څنګه چې تیر کال ورته لوبه تر سره کړوله دغه نور لوبغاړي به مزه تاسو ته وخیمه خو دغلته د حیرانېدلو خبره دا ده چې حضرت الله ځازي غوندې لوبغاړی پېښور زلمی خوسې کړی ده او د نور احمد غوندې لوبغاړی بیا کراچۍ خوسې کړی ده دغه لیسټ تاسو وګورئ د پاکستان ریټینشن پروسس نن ختم سو دغه لږ ساعت مخکې ختم سو نو دغلته ملتان سلطان لوبغاړی تاسو وګورئ دوی شاهد افریدي هم خوسې کړی ده او بل ملتان سلطان رحمان الله ګربز هم خوسې کړی ده کوم لوبغاړی چې دوی ځان سره ساتلی دي تقریبا دوی ولوبغاړي ځان سره ساتلی یعنی محمد رضوان ځان سره ساتلی روړی روسوی ځان سره ساتلی سویب مقصود ساتلی ده عمران طاهر ده شان مسعود ده خوشدل شاه ده او شانواز دانی ده دغه تاسو کتلی سئ ولوبغاړي دوی خپل ځان سره ساتلی دي کراچۍ ته که منګ راسو کراچۍ بیا بابر اعظم ځان سره ساتلی عماد وسیم ده ورسره محمد نبی د افغانستان په ډایمنډ کټګري کې ورسره ساتل سوی ده محمد عامر ده ورسره جو کلارک ده ورسره شرجیل خان ده ورسره امیر یمین ده او محمد الیاس ده دغه اته لوبغاړي سی کوم دي دغه کراچی کینګ ځان سره ساتلی دي لاهور ته که منګ راسو د لاهور لوبغاړي تاسو وګورئ زه به تاسو ووایم چې هغه بن ډنګ سی کوم ده د استرالیا لوبغاړی ده او فخر زمان ده دوغه ام لاور کرندر دوغه ام خوسی کړی دی شاین شافریدی ځان سره ساتلی ده د افغانستان رشید خان ځان سره ساتلی ده ډیوډ ویسی ځان سره ساتلی ده حارث روف ده ورسره محمد حفیظ ده سویل اختر ده زیشان اشرف ده او احمد دانیل ده دوغه ام دغه اته لوبغاړي ځان سره ساتلی دي بل طرف ته که منګه اسلام آباد ته راسو د اسلام آباد کې خو خیر د کوم افغان لوبغاړي م لوبه نه ترسره کوله دغلته دوی بیا آصف علي ځان سره ساتلی ده حسن علي ده شاداب خان ده فهیم اشرف ده الکس هیز ده محمد وسیم ده اعظم خان ده پول شټرینګ ده پېښور زلمی ته که منګه راسو پېښور زلمی بیا حضرت الله ځازي غوندې لوبغاړی خوسې کړی ده پېښور ته که منګه راسو دوی کامران اکمل هم خوسې کړی ده وهاب ریاض ځان سره ساتلی ده لیوینګسټن ده دغه د انګلینډ ده ځان سره ساتلی ده شعیب ملک ده ردرفورد ده حیدر علی ده ثاقب محمود ده حسین طلت ده او کوهر ډی کوډمون ده دویم اته لوبغاړي ځان سره ساتلی دي کوټې ته که منګه راسو کوټې هم ډېر زیات لوبغاړي خوسې کړی دي خو کوټه کې به زه تاسو ته وایم چې دغه کال ته شاهد خان افریدي هم کوټې ته راغلی ده جیمس وینس ده ورسره سرفراز احمد ده افتخار احمد ده محمد نواز ده شهید افریدی ده محمد اسنین ده او نسیم شاه ده دغه اول لوبغاړي بیا کویټ اګلیډیټر ټیم خپل ځان سره ساتلی دي نو دلته مطلب دغه سوس د افغانستان رشید خان او محمد نبی نه علاوه دغه بقایا لوبغاړي ټول د خپل ټیمونو خوسی کړی دی یعنی ګوربز هم خوسی کړی ده نجیب ستار هم خوسی کړی ده نور احمد هم خوسی کړی ده او دلته وقار سلام خیل هم خوسی کړی ده قیس احمد هم خوسی کړی ده نو دوی به که خیر دوباره دغه 12 دسمبر باندې د پاکستان سوپر لیګ بولی ترسره کیږي لوبغاړي اخیستل کیږي ګورو سر رشید خان او محمد نبی نه علاوه نور څومره افغان لوبغاړي په پاکستان سوپر لیګ کې اخیستل کیږي خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې حتما شریک کړئ او همدغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم درسره سبسکرایب کولای شئ